قصه رښتیا واوره زړه دې پرهر زړه مې پرهر دی حسن د جمې مازدیګر دی زړه مې پرهر زړه دې پرهر دی حسن د جمې مازدیګر دی تاوان د دواړو برابر دی ته بایللی تا زه بایللی او دغه د چا فرمایشو دغه به راته ووایم چې د چا دی کوکو دی جومات کې په منبر ناست مولا خپله قیصه وکړه بهر د پیزارزی سره چا خپله قیصه وکړه زه غلی پاتې نه شوم جمعه خپله قیصه وکړه نو لږ واوره مولا پکې د مستو مستو حورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو مجبورو ذکر وکړو جمعه پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو خبرې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دی لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنګ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کېږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کېږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچېږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږېږي که څوک پرې خفه کېږي او که څوک پرې خوشحالېږي زه مړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په خال باندې پکار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی او چې زمرود پیداوار دی زه په هغې وطن کې لوږې تېروم ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په خال باندې پکار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی او چې زمرود پیداوار دی زه په هغې وطن کې لوږې تېروم ډېره